سلامونه او نیکی هیلی، یو ځل بیا په آنلاین لرنینګ سنټر کې درته ښه راغلاست ویم. په دې هیله چې تاسې ټول په خپل ورځنی چارو کې خوښ او سوکاله اوسئ. د تل بصیر په نننۍ ویډیو کې د انګلیسي د شپږ ویشتورو په لړۍ کې په بې تورې باندې غږیږم. په تېره ویډیو کې موږ د اے تورې اړوند یو څه خبرې هم کړې وې. نننۍ ویډیو کې د بې تورې په آوازونو او همدارنګه د بې تورې په ساکنوالۍ قوانینو باندې غږیږم. هیله ده چې ویډیو تر پایه وګورئ او راځو د بې تورې آواز. په انګلیسي کې د بې تورې آواز عموما د ب آواز ورکوي، یعنی ب عموما آواز د ب ب آواز ورکوي. او په یاد ولرئ چې لکه د مثال په ډول سره په دغه لغت کې د ب آواز ورکوي بورډر بورډر، یا یو بل لغت دی موږ سره بینک بینک، ایو بل لغت دی موږ سره روب روب ب ب. نو که تاسو توجه وکړئ په یادو لغتونو کې د بې تورې عموما آواز د ب ب آواز ورکوي. راځو د بې تورې ساکنوالی ته. په انګلیسي کې د بې تورې په لاندې دو حالاتو کې خپل غږ له منځه ورکوي. لومړی، هر کله چې په یو لغت کې د بې تورې څخه مخکې ام تورې یا هم د ام څخه وروسته د بې تورې واقع شي، نو بې تورې خپل آواز له منځه ورکوي. د مثال په ډول سره یو خبره باید یادونه وکړو، دغه قاعده عموما ات د اینډ اف د ورډ، یعنی د لغت په اخره کې دا قاعده اپلای کیږي، یعنی دغه ساکنوالی قانون عموما د لغت په اخره برخه کې کیږي. د مثال په ډول سره د ام او بی تورې یو بل پسې راغلي دي، یا ویلی شو چې د بی څخه مخکې ام یا ام څخه وروسته بی تورې استعمال شوی دی، لهذا دلته د بی تورې خپل آواز له منځه ورکوي. کلایم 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 به نه تلفظیږي. یا یو بل لغت دی د ام او بی تورې په دې لغت کې هم یو بل پسې راغلي دي، نو لهذا موږ دلته د بی تورې آواز له منځه ورکوو ځکه چې د ام څخه وروسته راغلی دی. فم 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 به نول کیږي. یو په دریم لغت کې موږ سره یو بل لغت دی چې دلته هم د ام څخه وروسته بی تورې واقع شوی دی، لهذا د بی تورې آواز به له منځه ځي. تام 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 به نول کیږي. دویم د ساکنوالی قانون دا دی، هر کله چې په یو لغت کې د بی تورې د تی تورې څخه مخکې واقع شي، یعنی یو لغت کې بی تورې ورپسې ټی یا د ټی څخه مخکې بی تورې راشي، نو د بی تورې آواز به بیا هم موږ سره ساکن یا به نه افاده کیږي. د مثال په ډول سره په لاندې لغت کې د بی او ورپسې د ټی تورې یا د ټی څخه مخکې بی تورې واقع شوی دی، لهذا د بی تورې آواز نشته. ډاوټ ډاوټ، که احیانا تاسې ډاوبټ تلفظوئ غلط دی. بل لغت دی موږ سره ډی ڈی او د بی تورې څخه وروسته ټی تورې راغلی دی، نو بیا هم دلته د بی تورې او خپل آواز له منځه ورکوي. ډیټ ډیټ، او په دریم لغت کې د ټی څخه مخکې د بی تورې شته، نو لهذا بیا هم بی تورې خپل آواز له منځه ورکوي. سټل سټل. نو په نننۍ درس کې موږ د بی تورې په آواز باندې وغږېدلو چې بی تورې په بی تورې په انګلیسي کې د ب ب آواز ورکوي، او په دو حالاتو کې بی تورې خپل آواز له منځه وړي. د کلمو په آخره برخه کې د ام څخه وروسته بی تورې خپل غږ له منځه ورکوي، او همدارنګه د ټی څخه مخکې که بی تورې استعمال شي بیا هم خپل آواز له منځه ورکوي. دا اوس موږ د نن ورځې درس، هیله ده چې د نننۍ ویډیو څخه به مو یو څه زده کړی اوسي. تر بیا ښې چاري.